حضرت عثمان پر تمام صحابوں کے تولو نہ زیاد سخی انسان تول صحابہ دا سخاوت والو دا سخاوت دا صفت پر تمام صحابوں کے موجود ہو لیکن پر بعض صحابوں کی بعض صفت قدر زیاد موجود بھی تو دی سخاوت دا صفت پر حضرت عثمان کی دا نور نہ زیاد موجود ہو اتم طریقے سرا کامل طریقے سرا موجود ہو کل چی نبی علیہ السلام مدینہ منورہ تا تشریف راوڑو حجرت اوکو او پا مدینہ منورہ کی دا سی خواگی صفا او بنوی خواگی یخی صفا دا سکل او بنمیلاوی دل صرف یو کیو چاگم دا یہودی پا ملکیت کیو دی اگر مالک یو یہودی بئر روما نبی علیہ السلام یو رز اعلان اوکو چه سوک دا سشتا دی چه اگر یهودی نا دا بئر روما واخلی دا روما نامی کوی واخلی او مسلمانانو دا پارا وقف کی زا اغل دا جنت زیر ورکوم دا جنت زمانت والا ورکوم کل چه دا پیغمبر دا جبی نا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنو دا خبر واوری دلا چه پا کوی پا اغسطلو باندی پیغمبر دا جنت گرنٹی ورکی دا جنت زمانت ورکی نو حضرت عثمان پاسے دا سید آغا یہودی مالک پاسے لار دیر گران قیمت بندی دا غی قیمت دمرا نو ویلیوی دمرا نو سمرا چی حضرت عثمان گران قیمت آغا دا ادا که او آغا کوی واغست او دا اغسطلو نای رستو تمام مسلمانانو لے آغا وقف که چی تر قیامت سبا پوری سمرا مسلمانان چی رازی دی کوی ناوی برابر طریقی سر او بے استعمالو دیشن